لیګر د پښتونخوا یو پیژندل شوی دینی عالم دی او د بیان یو ځانګړی اسلوب لري او دا ظرفیت لري چې ډیر خلک په ځان راټول کړي د هغوی پام ځان ته وړوي او تر ګینټو ګینټو یې بوخت وساتي. مولانا بجلیګر د دې لپاره هم مشهور دی چې هر چا ته سپینه سپینه خبره کوي او ډیرې داسې خبرې چې نور ملایان یې په ابجدو کې کوي دی په ازاده او په ډاګه کوي، خو پر ده باندې دا نیوکه هم کیږي چې د میرمنو خلاف په نامناسبه ژبه خبرې کوي. د نوموړي سره خالد خان خیشکي مرکه کړې او ډېرې پوښتنې مولانا صاحب قدم راته وی چې تاسو خپل نوم څه دی؟ تاسو خو خلک د بجلیګر مولانا په نوم پیژنئ. ما خپل نوم محمد امیر دی او په بجلیګر کې صدر کې چې دی ایم ایس بجلیګر دی کې زه 22 سال امام ما بیا به د جلسو والا چې زما نوم په پوسټر کې ورکولو نو هغه کې به مولانا بجلیګر په نوم زه مشهور کړی وم، نو هغه دومره عام شو چې زما نوم چاله نه ورځي. مولانا صاحب تاسو د علم د زده کړه د کله نه شروع کړی ده؟ کوم ځای مو د علم زده کړه کړی؟ علم چې څه وخت کې ما کولو په هغه وخت کې دا مدرسې نه وي. یو مولانا صاحب چې هغه د افغانستان د هرات او هغه په دیوبند کې د شانور شاه کشمیری صاحب نه دوره کړی وه او سی ټی کریم بخش هغه وخت کې د محبت خان صاحب جومات مشر و. نو مولانا صاحب چې راغی څه وخت کې نو هغه دلته په محبت خان صاحب جومات کې استاد ولګولو، طالبانو ته به سبق وایي. نو هغه سره مونږ 8 کاله سبق ویلی دی او د هغه د تقوا دا علم و چې په 8 کاله کې مونږ سره 8 خبرې نه دي کړي سوا د سبق ویلو نه. سبق به مونږ ووی نو بیا به ویل چې بار کینئ تکرار کوئ که نه او دی به په مانځه ودرېدو، یا به درس کولو، یا به مونځونه کول، یا به وظایف کول. 8 کاله هغه سره مونږ داسې کړي. تاسو بیا دیوبند ته کله لاړې؟ داسې نور کوم لوی علم د پاره بیا هغې نه پس دلته بالا ماڼۍ کې مدرسه رفیع الاسلام وه، یو مدرسه وه ټول پاکستان بصارت کې مدرسې نه وې. بیا هم دې کې سبق ویلو ٹھیک شو. بیا خارجی علماء پخوا به په جماعتونو کې درس کېدو دا مدرسې نه وې، نو ما به 3 ټایمه سبق ویلو. یو سحر با مسجد حبیب بادشاہ صاحب د بالا مانے مشهور عالم پخوانے سحر مانځه پسې هغه په نه سبق ویلو. بیا به د غرمې د رفیع الاسلام مدرسې ته راتلم او مازیګر مانځه پسې د بالا مانے کې تالا او جماعت باندې مشهور دی هغه کې یو مولانا صاحب بیا به هغه نه سبق ویلو. دا صرف ما دا کولو ورځ به میاسې نه تېروله خیال دې راغی. بیا هغې نه پس مولانا ایوب جان بنوري صاحب د سیول کوارټرو مولانا صاحب، مولانا ادریس صاحب د تورو چې یونیورسٹی کې اسلامک سنٹر کے مو اگی دلتا پر اسے اور کوارٹر کے مدرسہ جوڑا کنا مدرسہ جوڑا کڑا نو مونگا گئی تلا دا رفیع الاسلام مدرسہ جو دا بند شو. نو اگا مدرسہ جو اگے کے دور حدیث شروع نو رمبے کال خود دور حدیث پکے زمون مرگری واگی ویلو او دویم کال پکے بیا مونگا شروع. بیا دا مدرسہ جو بیرس کو دروازے نہ دننا غلام جیلانی سے جمعہ تے دا دو تلا او جمعہ بنے مشہور نو مدرسہ اگے تلاڑا دا کوارٹر زے تنگو اگے کے بیا ټول علماء چو پکے اگا دا دیوبند فارغ اے اندرا مولانا عبد اللطیف صاحب کابل مولانا صاحب باندې مشهور، محمد عمر نامہ باندې مشهور، مولانا ایوب جان بنوری صاحب دا خو دا دیوبند خاص نو دی بیا درس کولو. بیا دورہ مون شروع کړه. بیا بنوری صاحب ام دے مدرسہ کے زم مدرس کړه. بیا اول لسکال دے کے زم مدرس ما ټول فنون خارجی ویلیو اگے مدرسے نے ویکھنا چرتا دا ٹاپ عالم بو زبور پس اتلما یو مسلمی مان پاتے وا اگے کے جبا یو کلے دے اگے کے یو مولانا صاحب چ دا قریبا 145 سال عمر نو مسنوی اغلا ورتلا نور چالا نہ ورتلا زاغ پس لاڑم ما ورتے جی جی ما خو فنون ٹول خلاص کڑی دی او دورہ میں مکڑا او یو مسنوی رانا پاتے دا بل بچیا تب کم دے ناراضی ما ورتے لے جے زبا پیخور نا دار العلوم سرحد کے مدارس ہے نو اگے وچ اخو دیر لس ملا دے مال زما وزر اشتہ خو ترا تغاڑا کے دا ویلو خان یو بجے ترازا او مون بدلی کے بیا سبق کو تر مازی گرا بیا بزی نو یو بجے تب ال تورا سی دم روٹے بم لگا سر او کھڑا او ماس پگین مون بم کو بیا بم سبق شروع مازی گر مانز پورے مازی گر مانز نا پاس بیا بی دی گر ترا تمال تا زے امام ما کنا بارڈر لین تا مخا مخ نہ دے یو نیم کال میں دا کار کڑے اس پر تمام پاکستان کے جو گورے دے مسنوی ملا پیدا نے مولانا صاحب بیا اثری تعلیم یا دنیاوی زکڑا مکڑے دا کل زکڑا پ بچپن کے پدے دو تلا جمعات کی او پرائمری سکول سلورما پوری چې هغه د ترمزو اجي صاحب جوړ کړي ممندو کې اوسخ نه دی غازی آباد کې هغه جوړ کړي نو هغه علما ماسټران مو علما دغه مو قران بم کې خودو اسکول بم کې دا کول دا نصیر الله بابر مونږ سره پکې مرګره هغه مرګري ټول مړ شو بابر خوس مړ شو کنه هم زما د بچپن مرګره نو د ټول ما شمانو ال تسبق ویل سلور
دورم پورے اگے نہ پس دے علم شوق تا زلاڑا استا سو عمر سمرے تا سو ډیر ضعیف کرے زما سے کم اتیا کال بھئی کدا مراته وے مناسب چستا سو سو بچی دی اصل وسیمو دی تا سو د خپل کورنۍ پاک لکه زمو غوریدن کو تو زما درې زامن دی او درې لونا دی ٹھیک شو یو زمه معلم دی او ابل زمه مس قریب دا عالم او مشر زما چې دی هغه دنیایي کاروبار او لونا می درې وادي دی تا سو نصیب هم وین او اغي زدکړه کوي علم حاصلې نصیب زما اکثر چې دی هغه اقراص پی دی اقراص نه دی اوس کم زوی چې زما عالم دی دا غزه اقرا کې قران هم یاد کی اول اقرا کې خدا قانون دی کنه چې اول په قران یاد کی بیا په لسم پور سکول وای دا ورته کتابونه خای دا غزه زوی چې دی دا عالم زوی لارې مړې خراب وا پروند د جمعې مونږ هغه ور کړی دا سه خطبه ویلې دا درته نشو بل نو سه می دی هغه حافظ دی بل دی هغه حافظ دی اقرا کې د جینکو د تعلیم پاک لتا سو سوای تاسو نو سه به زمان وسای چې دی هغه مفتی غلام رحمان نه دی مفتی غلام رحمان سره ټول مذهبي درسونه کنه زمان وسای پکې پروسه کالی یوه خود حدیث دوره موکړه نور دو دی پکې هغه قریبی دی اوس خیال دراغه یو پکې واغه حافظ شوی دا اوس واده شوی دی مولانا صاحب تاسو خو ډیر زیات بیانونه پکې سټو راځي خود ډیر وخت نه هغه بیانونه نه راځي سو وجه وجه دادا چې یو خو د ملک دا خودکش دماکه او دا غمونه شروع دي په جنازو کې هم دماکه کیږي په جمعتونو کې هم دماکه کیږي خودکش دماکه زما خپل د ترور ځامن یو پلار او څلور ځامن یې ابل کال په خودکش دماکه کې کلی کې زموږ وشو زه د دریم کنه نو پلار یې مړ شو څلور واړه ځامن یې مړ شو نو حکومت چې دی په دې محرم او برافات جلسو باندې او پابندي لګی کنه نو بیا زما متعلق خو بیا ډیر یریږي کنه چې ځکه زما خپل بیوا کړه نو هغه جلسې را دوه کاله شو چې بند کړي تاسو دغه خودکش دماکو ته چې دا په جنازو په جماعتونو کېږي دغه ته د عالم په حیث په کوم نظر ګوري زه دې ته په دې نظر ګورم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دوه حدیث دي یو دا حدیث ته چې اعمالکم عمالکم تاسو عملونه چې دي دا بس تاسو حکمرانانی بل حدیث دا دی چې کما تکونون یو امر علیکم څنګه چې یی دا چې بدر باندې عمر راځي عثمان تاسو زیات دا قوم او ملک خپې جنې چې د دې څه کردار دی او د دې څه عمل دی دا جنازو او جماعتونو کې چې کوم د ماکی کیږي دا آیا اسلام ته یا د مذهب ته زیان نه رسوي زموږ مذهب خو بے دماکو خلکو تباہ کرے دینو دماکی بس تباہ کئی تپوش ہوئی اس نن اخبار کیوں گورا بجلو باندھے تین یونٹ یو یونٹ پس سلور روپے یا یو یونٹ پہ یو روپے ہو کنا یا یو یونٹ پہ سلور روپے خیال دے رہا دا چا کڑی دی دا زمون اعمالو کړی مولانا صاحب تاسو په خپل بیان کې د رحمان بابا ډیر شعرونه وایي معلومیږي چې تاسو د رحمان بابا پوره مطالعه کړې او غنه متاثر خو بیا دغه ترخه ګورو د رحمان بابا قبر هم الوزول دی په بمونو تاسو په دا کله سوال د رحمان بابا کتاب چې دی ما په شپقدر قلا کې یو کال نظر بندم یو شعر مې ویلې چې ګرب میرو سګ وزیرو موش دربانی کند ای هما ارکان دولت خانه ویرانی کونات کی پیشو د غوخي بچای او سپیس وزیری او مګه څوکیدار لا درې والا د غوخي بیړه تبا کی والله کا چاته تی کم پری دی نو هغه سیډی والا ولیکل چې داسګ وزیر او مولانا صاحب قیوم خان ته ویل نو هغه جابر بلاوا هغه لونی مو یو کال شفقدر قلا کې نظر بند دا کوم کالو چې تاسو نظر بند رومبیا کال د پاکستان جوړ شو دا خبر وکم مولانا صاحب د رحمان بابا پاک لتا سو سونول دغه مت د رحمان بابا کتاب مې هل ټول یاد کړی دی ٹھیک شو اوس دلته وګورات سروے ہو کا دا ٹاپ ٹاپ علماء یو میاں در گل سے دسخا کوٹ اسیر مالٹا شیخ الہند سرا تو مالٹا کے سالور کالا کہہ دو اپ دا مین رحمان بابا کلام بنے زب چ سوات تا جلسو دتلما نو دون گھنٹی ب مخ کے روانے دم دو گھنٹی ب میاں سرا تیر ول دسخا کوٹ نو زب جولی دم ما تبل جی بیج گرا چپ ما کے نا قصیدہ ہوا یا خیال دے رہا نو یہ روز میں ورتا دا اشعار ہو گئی چ اس میں حاصل نکڑ پ شیخ ہے پ مولائے کی اس میں حاصل نکڑ شیخ ہے پملائے کے پسل دے میں وار دے ہر چیشی پمائے خانہ پام کو دا منصور غندی پدار نش رحمانہ پام کو دا منصور غندی پدار نش رحمانہ
ډېر داد عشق خبرې مکړه نادانا دا شهر میں ورته وي هغه داسې ناست و یو اف وکړو ما ورته ولولي جی ولې بچیا د دې سړي یو شي تزاریانې چې نن نه دا څلور سوه کاله مخکې دا دومره لوی علم چرته و چې ده کړی و هغه باریکات د تصوف چې ده په یو شعر کې حل کړي دي نن نه زر کاله مخکې امام غزالي تیر شوی دی هغه نه دي حل کړي مولانا صاحب څنګه چې تاسو وویل چې بیا تاسو سیاسي بیانونه هم ورکول او سیاسي یو ګوند سره یا پارټۍ سره مو تړون و سیاسي دغه کې د مولانا یوسف بنوري صاحب د کراچي ټاون پېژنې به کنه هغه به چې دلته راغی نو زه به درې ورځې مدرسې نه چوټي کولم هغه درې ځایونه وو د کتو یو لنډي کوتل کې صاحبزاده صدیق صاحب هغه سره به یې شپه کوله زه به ور سره وم یو به د یونیورسټۍ مولانا اشرف صاحب هغه نامونه لاندې شل نو ویلچیئر کې به ګرځېدو او د کراچۍ د ټاپ استاذ د دنیا او تبلیغي جماعت کې ډېر لوی کردار و یو شپه به هغه سره او یو ورځ به شیخ حبیب صاحب جماعت د قبر سره شیخ حبیب صاحب دی لیدلی زیارت نو څه دی لیدلی باغ نهران دی لیدلی حیات آباد کې او شیخ حبیب صاحب دی نه دی لیدلی واره مولانا یوسف بنوري صاحب شیخ حبیب صاحب زیارت چې دی دا شیخ حبیب صاحب د حضرت بنوري صاحب رحمت الله علیه څلور سوه کاله مخکې چې تېر شوی دی د هغه خلیفه و هغه سره مقبره ده د دې بنوري صاحب دانو هغه کې د مولانا یوسف مور ښخه وه دا د مور قبر ته به تلونو اول به شیخ حبیب صاحب ته لاړو بیا به د مور قبر ته لاړو خیال دی راغی نو یو ورځې څو کاله دا کار شوی و کنه یو ورځې چې راووتو ما ته وایي چې یاره برادر هغه به ما ته برادر وایي برادر زه چې د مور قبر ته راشم نو ښکاره پته راته ولګي چې څه فایده راته وشو دا مولانا یوسف بیا کراچۍ ته تلو نو ریل ګاډي کې به تلو کنه مونږ ورسره تللي وو ګاډي کې لږ ټایم و به ډبه کې مونږ هم ورسره کېناست نو ما ته وایي چې برادره که مرګرتیا کې په علماو کې چا سره نو مفتی محمود سره وکړه مفتی محمود چې و هغه د ټاپ درویش دی او هر وخت د هغه اسلام بس ټیک ده مانی بس چې هغه هم رسات کو رالو قاسم علی خان جماعت کې مفتی محمود صاحب و بس ما لاس ولور کوم چې زستا مرید کړم مولانا یوسف بنوري شل کاله ما مفتی محمود سره مرګتیا کړی ده په شل کاله کې قسم درته خورم چې دې ما په تیکا خوراک نه دی لیدلې لس میاشتې وزیر اعلی ما د بنگله کې چرګ حلال کړی نه دی لس روپۍ ورځ دا هغه د بنگلې دا روټۍ خرچ خټکې دلی دال به خوړه کله به ما خام ما ته ټلیفون کو چې راځي نه ما به نه جی بل به مړای بالي وخوري ما به ورته چې بیمار نه يم چې پرهیز مې تا بنگلې کې خټکې دلی دال ما ته به یې راوړنه روانه نو مولانا صاحب اوس هم هغه ګوند سره لکه جمعیت العلماء اسلام سره تړون لري مولانا فضل الرحمن ملګری دا اعلان ما په دیوبند کانفرنس نو شو یی چې روډ باندې په دیوبند کانفرنس کې ما دا اعلان کړی دی چې ما سیاست مفتی محمود صاحب سره دفن کړی دی په قبر کې سیاست مذهب سره کوم دنیا سره نه کوم ٹھیک شو او درې شیونه به قبر لا پسار وړم د شیخ الهند نظریه د مولانا حسین احمد مدنی سے بیعت چې ماتی کړي دي دیوبند او د مفتی محمود شل کاله مرګتیا بس نور بس سیاسی خلک ماترانی دی کې گئی نه تاسو چې خبرو کا چې مفتی محمود صاحب ډیر عاجز طبیعت سره او داسې خوراکونه به کول چې هغه به ډیر زیات عاجزه علامه مولایان خو ډیر زیات خوراکونه کوي اوس دا کوم چې سیاسی مولایان دي ډیر خوراک سره صحت ګوري نو بیا مولانا صاحب تاسو چې کوم بیانونه وکوي خپل تاسو کې سټی دي تاسو خپل کوم جماعت هغه کې بیا یو خبره کیږي چې تاسو په هغه کې ډیر زیات سخت خبره کوي یعنی کنزل هم پکې باز ټیم کوي دا د خپل غصې نه کوي کدا مودت قسم په خدای دې چې دا د غصې نه په زندګۍ کې کچا په خبره کې ثابت کړه چې بيجي ګر مولا دې چا واده ته تلې دې کچا دا ثابت کړه د خپل زامن ودونه نکړي دي کدا چا ثابت کړه چې ما یا کارت شاپ کړي یا مې په روټای ور کړی بیا منم تلیم کلی تا د درې خزه می ورته کړی دي نکاه می تړلې ده او راوسته می ده درې لونه می واده کړی دي ورته می ویلې دي چې کم جنج راوستو دلته وبم نشتا دوه کسا خزه او دوه سړی راشي او نکاح تړې یو ځای یعنی مطلب دا چې تاسو د درې پیدایش تاسو درکه شوی درکه پیدا شو نور خاندان مو ال توسیږي په درکه کاغم پیخو ټول ال تګ صرف زما پلار او نکاح جو هغه د دشمنۍ د وجه پیخور تراغلی خپل دې خو دشمنۍ ډېری کوي کنه پیخور تراغلی او مناسب زج تاسو تو ګورم اوسم تاسو په خپل دکان کې ناشتي نو په دې عمر کې یا د دین مخ کې به تاسو خپل سره روزګارم کولو کاروبار به مکولو کسر دغه امامتې دغه تناس روزګار زمانو شل دوی ښکالې به دیگر کې امام هم شپږی سر به میزان خاو او ضرورت به می ټوله ورځ سبقونه وي او پلار می چو نو اغم په دیگر کې څوکیدارو
یا په دره کې زمونږ باندې سکونه یا په دلته پیښور کې زمونږ باندې غریب سکونه دا دغه زمانه وه چې خرچونو باندې پیسې نه دا دغه نه کېده دا توان درې نه سیر غوښه وه او په دوه پیسې سیر چڼو دال نو په روژه غوندې وخت کې د شپږو پیسو نیم سیر غوښه او د دوه پیسو نیم سیر د چڼو دال او هغه وخت کې به د کسابانو دومره وازده ورکوله چې ټوله کټوای به پرې پخه شوه غوړو ته به ضرورت نه ستاسو کور خو ما لیدلی دی ماشاءالله ښه پوخ دی د هغې نه پته لګي چې ستاسو اوس د الله مهرباني ده تاسو باندې ما په کورونو یوه پیسه نه ده لګولې دا راته دریوالو جوړ کړي مولانا صاحب ستاسو ډېر زیات عقیدتمند دي مونږ وینو هغوی ستاسو بیانونه اوري او بعضې مسلو باندې ستاسو حواله هم ورکوي چې بجلیګر مولانا صاحب داسې ویلي دي داسې ویلي خو بیا که مونږ وګورو تاسو ته ګیله کوي چې عمل پرې څوک نه کوي د دې څه خاص وجه چې د وطن نه مونږ د چا د وجې را ورک شوي چا سره هم دښمني وه زینګل نامه یې وه ورشه په ټول دره کې پوښتنه وکړه د هغه نوسی دلته راغی ویل استاد زه عالم کېږم نو ما ورته وایي چې ته څوک یې چې زه زینګل مسای یم پرېدی ژبه کې راته وایي ما هغه زینګل چای ما پلار یې ویشته و پنځه ډزه چاو بار موټر ولاړو مال کېنه دی موټر او یاره دو چې کېنه لړکۍ مې خیر کېناست موټر کې مال کو منډی تمې بوتل قاری فیاض نه دی هغه تمې چې مې ارباب کے قاتل کا نواسا ہے اور اس کو میں عالم بنانا چاہتا ہوں بس داخلے کو اتکالے پہ درس نظامی ہوئے بخاص نظر باندھ کہ اتکالے پاس بیار آگئے ماتے ویچ استاد جی اتکالے خود درس نظامی ختم شو مالو دورہ چاہ تک ہے پدے میں پوچھ ویلے زہ مولانا سنجان سر سر ویہ میں علتہ بوتل مجیزہ زمان دا پلار دا قاتل نسے دے او دورہ بدل تک ہے آگا دا سوئے بس بس نوری خبری ماں کا واغدی سر لائے اپڑاک وار کو ویل داستا ایمان بلا سوک پیدا کہ دا پلار دا قاتل نسے رہا ولی والم کے او دورہ حدیث پی کے دورہ حدیث پی مولانا شی سنجان صاحب سره بیا ما به د درې د اختر مونځ چې دی دره کې کولو د ټولې درې به یو مونځ او به ما کولو کم از کم 30-35 کال هغه هلک ته مې وویې چې هلکه عالم خوش وې چې زه تقریر له د اختر په ورځ درشم نو ما ته مخامخ به کښېنې چې ښه استاد جي بس هغه ته مخامخ ناستو ما تقریر شروع کړو چې درېوال مې څومره کندلې دي کا کیسټې دي هو حق ته پک به شي په لاره به چې راتلم سوچ به مې کولو چې زه ته ژوندی څنګه راووتم نو پامې سوړل دا ما ویل کو دا پېژنو څوک دا چې ټول څلور پنځه لکه خلکو هغې ورته چوکته دا خو زینګل مسای وه ما د نیکه د ما پلار ویشتی و که نه چې او ویشتی وه ما دا مې عالم کړی دی ټولو غوږونه ونیوه او سرونه یې ښکته ژوند داسې تېر کړی دی تاسو په بیان کې ډېر سخت هغه یو کنزل اکثر له نو دا کنزل که به کینی نو ښه به نه وه نه په دې خو ایله زه زړه یخوم کینې ټوپک به مې ګرځولی یا تماشا او ډېر خطرناک وځي په دې خپل زړه یې ښکمه چې دا ما نه کته تمامې کیسټې واورې که نه ما کیسټونه لندن ډک دی امریکا ته ډکه ده چین ته اور سر چین سړی را لېږلې وې او خزي ستا کیسټ مې اورېدلې دی او په لیوانې شوې ما سړی در لېږم چې څومره کیسټې پې خبر کې ټولې والا والا اور سړی دلته سره پنځه ورځې پس راغی او نا سر کیسټ هاوس والا ته مې واسولو اول تا غنې نه سوا کیسټې واغس دا کیسټ ستاسو په خوخه ده کې ګو دې کې تاسو ته بیا څه ګټه ملایوي نه نه مړه کیسټ والا نه پښتنه وکړه خدا کې شنه چې امرا باندې سکرین چې ایو مې ډېر زیات ګټه کوي کای بنو خو دې بیا خو بس تاسو مورسه په خپل شاعري کوي نه نه شاعر نه ما دا خلک ته شعرونه جوړ کی ماته وو او زه زیات پر رحمان بابا مې نه پر ایزا خواغه درته نه کو او ریدن کو ته وکي خیر د جی کړه خدای په فایده قران رحمان بابا ما په قبر کې ملي دلې جی بالکل تاسو یو بیان کی دا ماما اوریدل دي مولانا صاحب تاسو هر وخت په حکومت تنقید کړی دي په هر حکومت مو کړی دي او هم بچیا چې څو وخت کې دغه جوړ شو پاکستان او هندستان جدا شو مهاتما ګاندی پښتنه وکړه د جنا صاحب نه چې وټ از یور پروګرام مستر جنا هغه ورته ویلو چې مای پروګرام از اسلام او مای پروګرام از قران او زما دا تنقید دی چې پاکستان جوړ شوی د قران او د اسلام په نامه دی او قانون پکې د لاړ میکاله ولی چي په کار پکې شریعت وکړه او فیصله په قران په کار اوس یو غلا چې سړی وکړي د لس روپو شل کاله کیس چلیږي کنه تاریخ دی تاریخ دی تاریخ دی په دغه کې نه وري دون دونه تاریخ دی تاریخ دی تاریخ دی ته کور دی وران شي په تاریخونو باندې اته 15 روپۍ نشه ګټلې نو د دې نه وخت کې خو 15 کاله د مولایان حکومت او بیا په زیل خک حکومت کې هم ستاسو ملګرتیا و اغي دغه اسلام را نه وست زمام ملګرتیا نو د مولایان او د جماعت اسلامي په مولایان متعلق سنه شم ویل د مولایان حکومت تو په پښتونخوا کې 15 کا قران او حديث خدای غیم پوی کړی دی او زیم په پوی کړی دا غینه ته پوسه کین هغه بورای چې کین ولې خو دې کته مونږ سب تاسو دلته روزانه راځي زوین نو متاو سره ډیره کید من تاسو سره راځي نو دا کورتم راځي دلتم راځي او تاسو د مخ ورځو کې خپه ماته شی و کس هغه الرجی راته شی و هغه الرجی بیا د خپې ته لاړه نو د خپه د ما اپریشن وکړو دا اپریشن نه بیا زمیا شی و نیمه کټ کې پرو لکه تاسو کې تدمن تاسو ته د زوین نو چې ډیر راځي کورتم راځي
دلتم راځي دا روزانه راځي او تاسو ټیم ګمړه وخت ورکړ نو زما څه کار دی روزګار هم تاسو په زرګونو مینوال دي تاسو دا خبرې بوري اغه ته څه پیغام ورکوي دا مشال ریډیو په لا اغه ته دا پروګرام ورکوم چې الله پاک دې دین او دنیا دواړه خو ځان کې هیڅ صفت داسې نه ګورم چې زما ته سلام هم څوک گناہگار دخدائم او عقید عقیدت تین و اللہ پاک دے دے عقیدت ور تاجر ور اے عاقل و گنی سما تا مر گین پری دی سڑے خپل رضا تا دا اجل سوار پا تخت بدل راشی دا اجل سوار پا تخت بدل راشی ناگہان بتالا شوائم تا تا دیرے ما تکڑی مرائی دا کبر جنو دیرے ما تکڑی مرائی دا کبر جنو چه دا قبر بین لی دل ہی چاہتا بادشاہان دیوار خاک دا بیابان شو بادشاہان دیوار خاک دا بیابان شو نظر اکڑا سکندر پس دار آتا پجون دل تو باو باس رحمانا چه قیامت کی شرمندن شی مولاتا